د کرونا وبا په اړه وروستۍ شمیرې دا دي چې په افغانستان کې په دې وایرس د اخته کسانو شمیر همدا اوس 4,940 دی. له وایرس د مړو شویو کسانو شمیر بیا 1,490 ته پورته شوی او د افغانستان په ګاونډ پاکستان کې بیا مثبت پیښې 2,509 شپېته دي او د مړو شویو شمیر بیا 5,310 دی. په نړیواله کچه بیا څه باندې 14 میلیونه کسان په وایرس اخته دي. نږدې 600,000 ترې مړه شوي او څه باندې 7 میلیونه بیرته ترې روغ شوي دي. په عین وخت کې په ډیرایو لویدیځو هیوادونو کې د ماسک پر تړلو بحثونه ډیر سیاسي شوي. په جاپان کې بیا خلک له کلونو راهیسې حتی تر کووډ 19 وړاندې هم ماسک تړي. اوس کارپوهان وایي د جاپانیانو همدا خوی ورسره په اوسنیو حالاتو کې ډیره مرسته کوي. د توکیو په شیګاوا تمځي کې د سهار ګڼه ګوڼه لسګونه زره له تمځایه راوځي او دلته نږدې د دنګو ودانیو دفترونو ته ور روان دي. هیڅوک دلته بې ماسکه نشته. هیچا ته یې د تړلو نه دي ویل شوي خو ټول یې تړي. فکر نه کوم د ماسک نه تړل د منلو وي. فکر کوم د نړۍ هر وګړی یې باید وتړي. کرونا ویروس داسې شی دی چې باید ډیر جدي وګڼو. فکر کوم جاپانیان ډیر فرمان منونکي خلک دي. بل ته غوږ نیسي چې څه ورته وایي ځکه خو ماسک تړو. دا د جاپانیانو خاصلت دی. دا ډول نندارې چې امریکایان پکې د ماسک تړلو پر ضد احتجاج کوي د نړۍ یو مخکښ روغتیایي کارپوه په لیدلو خپل سر ښوروي. پوهیږئ امریکا ته چې ګورئ خلک یې څومره سرتمبه دي. څوک چې څه راته وایي زه یې نه کوم نو حیران ورته پاتې کیږئ. وایي زه ماسک نه تړم. دغه نظریه چې ځانونه څرنګه خوندي کو په دې بدله شوې چې خلکو ته ښکاره کو زه د چا په خوله نه کوم. جاپان کې د پوهنتون دې ډول ازموینو په روښانه ډول ښوولې چې څنګه په ماسک تړلو د پرنجي یا ټوخي پر وخت د وړو څاڅکو د ډېرې خپرېدا مخنیوی کیږي. جیمز وایټلو دیلانو چې له ډېره وخته په توکیو کې اوسیږي وایي دا چې د وبا پر وخت باید چیرې وای په اړه یې د پوښتنې هیڅ ځای نشته. خیم چې همدلته یم. فکر کوم جاپانیان په ټوله کې ډیر متمدنه ټولنیز او داسې خلک دي چې پر خپلو ګاونډیانو پام کوي. فردي ازادي عالی ده. دا درښیي چې ته څوک یې. خو اوس د دې وخت دی چې دا یو اړخ ته کړو. د نورو خلکو او ځان لپاره په دې بهیر کې ماسک تړل ډیر مهم دي. تر هغه چې د کرونا وایروس واکسین جوړیږي همدا د ژوند یو نوی حقیقت دی. خو که په ماسک تړلو یو څوک ځان او بل خوندي کولی شي دا یو داسې کړاو دی چې ښکاري ډیر جاپانیان یې غواړي وزغمي.